بسم الله الرحمن الرحيم وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أبو عبد الرحمن داد عبد الله بن عمر سيد كنيادا قال ذي فرمائي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بما رسول الله صلى الله عليه وسلم نوريد يقول فرمائي إن طلق ثلاثة نفر أول بحديث معنا قوما سوچ کوئی وائی جانس نقیوا مستری لڑل دریتانا ممن كان قبلكم لها چان روان شلچ غستاس نمخ کیوں حتى آواهم المبیتو تردی پوری چیراو سلدی لرا شپیتی رولو الاغار یو غار تفد خدون دیدی غار تور داخل شولو فن حضرت سقرکم من الجبلین رور غستو یو کانی یو سد غرنا فصدت علیم الغار مبند ایک لپدی بان اخلد غارو تیرا بند اگلو بالکل اخلاقی کتا رابن فقالوا ندید انما شروع اللہ انہو لا ینجیکم من آدی صفرا یقینا شان دادے حکم ضمیر دے ضمیر غائب ضمیر غائبہ بدون المرجع المفسر بالجملہ المذکر فی الامدادی توی ضمیر شان او ضمیر غائبہ بدون المرجع المفسر بالجملہ او المؤنث في الامداد توي ضمير قصه فان لا تعمل افكار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور او ضمير غائب بدون المرجع المفسر بالمفرد نكره المنصوبه دي توي ضمير مبام ربه رجلا انه يقين شان دار لا ينجيكم من هذه الصخره لا شيء نشي دركول استاستان ددی کارینا الا انت ذو اللہ رسالہ اعمالکم مگر دا چی تاسو دا اللہ تعالی نصالو کی کو وسیلہ دنے کو عملون استاسو تالوان دیکی گئی شابا قال رجل من یوب کی وی اللہم اے اللہ کان دی ابوانی ازما مورفلار شیخانی کبیرانی دیر بڑاگان بڑاگان اور دیر بڑاگان وکنتو لا اغبقو دا نصرین سرون دیکھا وَكُنْتُ لَا أَغْبُقُ قَبْلَهُمَا أَهْلًا وَلَا مَالًا غُمَزُو غُبُوق و صبوح نورگل دی غُبُوق و صبوح دستہارا سکلوتا صبوح وی دا ماخام شراب سکلوتا و پای سکلوتا غُبُوق وی زمان چی ماخام را لما او بیدیو میراول شلینو ما بخپل خان ازان تا خزی بچو تا و مال تا نو کاران و دارنگی غلامان اغیل و ما دا ماخام شودن ورکول ترسو پوری وچی مامور اپلار دا جدن آنو ورکڑی نو ناشنا داو سو چی پنا آبی طلب شجری اللہ تا تا پتا دا لری اس پا مالا طلب کولو دا چا اشجر دا انو یومن یوردی فلم ارح علیه مان واپس نشم دیدوارو تا حتا ناما تر دی پوری کدا دوارو دیشیو دیدی دیر لری تلیوی ناوخ تلالم پیود کی مڑی گما پنکے کروں گا کستا ابھی زین بھی زمستا نوی داری ریلی ریتے لیوی ناوک پر آلما چرالم دا جی او مور دوارو ہو دی تول رست لچے دی فحلب کو لہما غبوق وما ما ولد ما خام پائے تی دن اگر اولش الفوجت کو ما نائمین امی منزل دازوار چو دی فکرے تو انفوقی دو ما دان بد گنل چی دی راویخ کما او دان بد گنل چی ان اغبو کا قبل او ما اہلا او مالا چی دی نمخ کی زفت الخاندان او فل چی دی نوکرانو او غلامانو تا چی دی ناشو دوار کما تو لرستر داغل انسلستو مانا فلبستو بس وقت میں تیر کو والقدحو علا یدی لوخ میں فلاس کیو انتظرستی قاضو ما ماداغی چی دی نراویخی دو انتظار کاؤ تو خوبنا میں نرا پاسول حتى برق الفجر تردي پوری سبارا او خط کولش تو لارو ما والصبيات يتزاغون او ما سمان چغي والي عند قدمي يزما دو خو پو پو خوا کی ما وی لنو ور کول فست قزا دوار راویش دو فشاربا ابوق ابوقهما اريد ما خام شود اسکل اللهم
ان کن تو فال تو ذالک ابتغاء وجهک یا اللہ کدا کار نہ استاد رضا دے وجہ نکڑی نو ففرج عنا ما نحن فی لک زمن نہ ہم سی بچن بغیر اجرو ان ہادی سفر چلا دا کار دی فن فرجت شیئا لوگوں نے میرے شوا کھلا ہے تسمعون الخروج منو دی طاقت دو وطو داری نے اللہ رکی پیراؤ جی پیراؤ دیکھیں گا محفل نمبر تیر کو زمہ عیسا کو کھلا ہو شوا قال الاخر بلوی اللہ انہو کانت لی ابنت عم انہو کانت لی ابنت عم زمہ دتر دروا کانت حب الناسی لی زمہ تفخل کو پیدی رفا فاسر لنے وصمخ استوا فی روایت ان کنت احبها کاشد ما یحب الرجال النساء ما داری سر مینہ کولا فشان دا دیر سختی مینی لکا ناری نچی رزنانوں سر کئی زب گرر جا سخمینوں پاہیبانی فعرطو آلا نفسی اما داری نے ارادہ اکلالا چھ ما تدا خبر زان پرے دا زتا سر تیزن آوا یو زیش ما شہوت دن پورا کما فم تنات ہے نہیں ہو سکتا فم تنات نہیں ہری زمانہ فل زامن کا حق تھا المت بہا سنت من السنین تبھی پورے چرال پریوانے دقات والا کال کال نا کا پیرالے پیسو تے ضرورت رالے فجات نی داما زخر آل از مالدار ہم فاسے تو آئی شری نو میں ات دینار 120 دینار میں والا قرض ورکڑو فعلا ان تخلی بینی و بین نفسها اسی نوال ورکی فما آتے چی شرط دائی چی تبا زما و دخل نفس میس کے زان لوا لے کہے خوش دے تبا زو ففالت نانی داکارو کو ویزے چیزو تیسو تے ضرورت حتی اذا قدر تو علی آتر دی پوری چیزی پی قادر شومان بلکل کین آتم و توفیر روایت ان فلما قعد تو بے نرج لیا شداغی دخفو ترمین زکین آتم نقالت اغیر اتق اللہ اللہ یا اللہ نہ ہوئی ارے گرے درد نہ بیوی دی دوں یا غزمہ پر ازلہ کی رادن ہوا تھا اتق اللہ ولا تفض الخاتم دا مہر مما توا اللہ بحقی مگر جدی پہ حق سر چی وعدہ دے وعدہ کی راست رو کاؤں میں وارد مورا پلا را ربی اللہ خبر دا لیکن دا گوری بید بید حق نہ جدن اغم مما توا فانصرف تو انا حضرت تاسیدم یا رس خواب آوا یا بتی حیز میں اچک شوی احق داماو تاکن چکشا اللہ تعالیٰ وی احب الناسی الی آداء فخلقو کی ماتا دیرہ فخوا ان و ترکت الزحا خپری میں خدا و ترکت الزحب اللذی آسیتو آکم سرچی میں والا ورکلو اغنم و تپری خدا چاہتا خیرہ چشول اللہم ان کنت فالت ذالک ابتغاء وجہکا ففرج عنا ما نحن فیه فانفرجت الصخره غیر انهم لا يستطيعون الخروج منا کان لگنور جدا شو خلا حسن لی پایا کنا طاقت نہ لڑو چی داگین راو دی قال سارے درم روان دی شوی اللہ اللہم اے اللہ استعجرت اجرا مازا اللہ پا مزدور ہے کسان میں ولیو واتیتهم اجرهم ایو لم اقبل مزدوریو کا غیر رجل واحد سوا دیو تنہ ترک اللذی لہو پری خود دارا چندو وذاب لارو دنی سرے رسی چچے میں ونی دائی روپے برا کہنا برا کہنا کلی جی دیکھ اسے بارچی ویلاو شغلارو فسم مرت اجرهو ما داغا مزدوری پا کاروبار چولا گولا حتی کسرت منہ الاموال داری نمالو نڈیر شول فجاءنی بادحین سوقفت اغم مزدور رالے فقال بیا عبداللہ قد الی اجدی ودا اللہ بند مال ازم مزدوری راکا فقل تو کل ما ترا اے آغا داتی کی دا سئینی من اجدی کا داستا دا مزدوری نے پیدا شویدی فقال ناغلی کل ما ترا من اجر کا جاتا دا اجر نبی من الابلی والبقری والغنمی والرقیقی والامان فقال اغوی یا عبداللہ لا تستحض ابی ما قلتو کنکو فقلتو لا استحض ابکتو کنکم سریا مفاقدو کلو اغطور وارست الفستاق و روانے کو فالم یترک من اشیا اور غمی ترکم من دیتو گی اور سو بیزی وعدانی غلامان وقان لفت و توری سلف بیت اللہم ان کنت فالت ذالک ابتغاء وجہکا
ففرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون كان ورغره دو او دي راروان شنل روطل كروان دي او دي پو مخباني اول دبا افتر تعلق و جنور مخيوان باب سر تعلق دا دی چې اخلاص پکار دی اخلاص سره چې کوم عمل شي وګوره د دې چې کوم عمل اخلاصي وو هغه الله ته وسیله کو او دا وی په تیری باندې الله رب العزت چې نه دا وو چې اخلاص هو بیا کو نه بیا اب سره راځي پای نفر دایس می جمع دا د دریو نوارې تدلسو پورې اطلاق کی ممن کان قبلکم بنی اسرائیل ورسو کو مبی دشپی غار کی دن دا پا غر کی دن نایوس کولاو زی چخلکو تنوزی باران کی او باب باران نا پیزان بچ کی غرط جی تری تنی تغار ہو این شپا کی رای چی اصر و تنوزی تنی تغار ہو معلوم ادا شوا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام واقعات ذکر کول خا بتتلو جی اوہ ماشاءاللہ فتمال بے سکر زبردست واعظ واقعات ذکر کول دا مقرر یا دا مدرر دا دلیل دے پا کمال دا غبانے دا تابیداری دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا مستمالی میں گرمہ دی وسیلہ ثابت اشولا او پنے کو اعمال سر وسیلہ سنے ہوئی بایا کنا سسرا نیکو اعمال سر وسیلہ او دجریو کسانو کی بسونا مورا او عمل مورا یو سر بر اتام دے بل سر عفت اتام دے او بل سر نصح اتام دے یو سر بر اتام دے کامل احسان کون کی دے نمور اپنا سر او بل سر سر عفت اتام دے او بل سر نصح اتام دیر خیر لٹون کی دے باچا صاحب رحمہ اللہ شیخ الحدیث رحمہ اللہ اللہ دی عمر یہ بے سڑیا سپیہ دے اللہ کو مزمہ نمک کیوا کرنا اجاو کور لور کا خنیش دے سپیہ دے خنیش دے کم کری یو دنیا اس کے نیک کی اللہ تے اگر عمل خوش رہے اور دمور اپنا خدمت معلوم شکی دمور اپنا خدمت مانے اللہ تور دے سبحان اللہ سبحان اللہ او دا وی چې زما مور خپل بوډاګا لري بوډاګا دي دا څه هي نه دی غواړه یو سوال دا راځي چې تر سهار پورې هدي ویف ته ټیک دا په دې ماشومان چې جرم دا پور خپل راځي دي نو زما په کله نه پوه به جوړو دا څه نه وي څه کوي خوب به جوړو بلګه کپ اگن درانو سب پتہ لگی بڑاگان دی سو امت تکالیف الحیات و من یعش ثمانین حولا لا حول لکا یسن فیستو ایسو سو ذرا کا پوچھتی نہ کبھر یا کیلیش جی دی رور رور دا یتظاهرون دا دی لغت روی دلو کی دو جینا چغو تویات چمکی دل چی واتی چمکی دل او دی حدیث دام معلوم اشوالا چی دو مصیبت کو وقت دعا کول اے مصیبت کو وقت دعا کول دا میرا نصب معلوم اشوالا عفت فضیلت معلوم شو امانت ور کول چا امانتی او کرامت دا اولیاء هم دی گوئی دای کرامات هم دیر دی کار هم ثابت دی او پو معاملہ کی استماحت کول او تیسی و تفریح ہوگی او فضیلت دا عفت تاو گورا فضیلت دا عفت تاو گورا او حسن العهد لا تنغالو شو خو وقتی روز
وقت کې راوړل یو د دراوړ شي د شپه کوي په وخت کې راځي د دې خپل تر لور سره مخ کوي دا مزدور سره مخ کوي تاسو راځي چې یو بل سره نه کوي خو کوي حسن العاد دا حدیث له مسلم وايي نو کی معنی کې نه معنی یو یو بل بر ثواما چې دا سره ډیر عجیب وو کمالې پر وی دې د اخلاصي عمل تاسو حدیث یاد دي سبعتن یذلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله شاب النشافی عبادت اللہ امام عادل امام عادل اول رجل قلب معلق بالمساجد رجلان تحابا فی اللہ اجتمعن و تفرق علی رجل دعت هم رأت ذات منصب و جوائل فقال انی اخاف اللہ رجل ذکر اللہ خالی ففاضت عیناؤ رجل تصدق بصدقة حتى لا تعلم يمينه حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ٹھیک شو لگا بل پوچھ تو راځه تو دې راځه دا دلیل دې په کمال عفت د دبانې سبحان الله چې کینا تل دې په هغه کې بیا مو دا پاتې درې او د امانت نه ځای کول دا درې جوړي امانت ځای کړو تاسو ګورئ کا وایا دا امانت ځای کړ او دا معلومه شو چې الله تعالی د دعاګانو قبلون کوي الله د دعاګانو څه لګا قبلون کوي دا معلومه چې سوره اخلاص کې نه زورا هغه عمل کې زور دی چې ال اخلاص هو كل شيء لا تجعل نصيبا من عبادتك لاحد انا اعمى الشركاء عن الشرك من عمل عملا اشرك فيما يغيري تركته وشركه هذا حديث معنا هذا حديث مكتوب باب فرطانو معلوم شو ويا كنا باب فرطانو معلوم شو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك